السلام علیکم. نن زه غواړم پر دې باندې وغږېږم چې څنګه موږ تاسې پیسه داره شو. داسې پیسه داره چې هغه لیونۍ پیسې ولري. ما 2015 کال 2008 کال په منځ کې کله چې زه UK کې پوهنتون کې وم ما دغه کتاب ولوستی. دا ډینیس فیلیکس ډینیس یو دغه بریتانیا د پیسه دارانو خلکو څخه دی او دی جالب په دې دی چې یو د ټولې پیسې په خپل او د نه څخه څه پیدا کړي دي. نو هغه وخت هم دغه د پیسه دارۍ کتابونه ډېر وو، خو دا کتاب چې زما خوښ شو دا د نورو څخه ډېر فرق لري، توپیر لري. توپیر یې په دې کې دی چې دی تاته د پیسو هغه تریخ حقیقت وایي. هغه دا وایي چې پیسې چې دی د اولین سړی چې ما دا خبره ځینې واورېده هغه وایي چې څوک چې غواړي لیونۍ پیسې ولري هغه باید د پیسو سره لیونۍ مینه ولري، د پیسو په اړه یو جنون ولري. دوهمه مهمه خبره چې د په دې کتاب کې وکړه هغه دا دی چې پیسې ستا ضرورتونه پوره کولی شي، خو تر هغه ور اخوا چې دی تا خوشحاله کولی نه شي. یعنې پیسې ډېرې پیسې لیونۍ پیسې د خوشحالۍ کلي نه ده. نو د هغه وروسته چې ما د کتاب ما په ذهن کې و، خو د هغه وروسته هم چې دی زه همیشه لکه موږ تاسې ټول چې کوښښ کوو د هغه وروسته هم زه کوښښ مې کوی چې لیونۍ پیسې پیدا کړم او لیونۍ پیسې مې تر اوسه نه دي پیدا کړي. بیا تېره اونۍ ما یوټیوب کې یو ویډیو وکتله، علي ابدال ډېر جالب هلک دی، اکسفورډ یونیورسټۍ څخه هغه په حساب طب ولوستی خو د هغه وروسته چې ډاکټري یې قربان کړه یوټیوب کې چې فعالیت شروع کوي، اوس دی میلیونر دی. نو ده په دا ویډیو کې د خپله ویډیو په دې اړه د تېره اونۍ چې ما وکتله په دغه نامه باندې ویډیو ثبت کړې ده، هاو ټو ګیټ ریچ، څنګه پیسه داره سو. تاسې هم کولی شئ دا ویډیو وګورئ، علي ابدال هاو ټو ګیټ ریچ. په دې ویډیو کې دی د فیلیکس ډینیس خبره دی ور بیا تکرار کړه او هغه دا خبره وه چې پیسې چې دي موږ تاسې هر سړی پیسو ته نه وي جوړ سوي. هغه خلک پیسه داره کېږي، هغه خلک لیونۍ پیسې پیدا کولی شي چې د پیسو سره لیونۍ مینه لري. او دومه خبره چې د په دې ویډیو کې ډېره مهمه کړې ده هغه دا دی چې ډېرې پیسې چې ده هغه قرباني غواړي، د هغو پیدا کول قرباني غواړي او د هغو مدیریت کول قرباني غواړي. او موږ تاسې ډېری چې نه پیسه داره کېږو، عام خلک پاتې کېږو یا د منځنۍ کچې پاتې کېږو، دلیل یې دا دی چې موږ تاسې د پیسو سره هغه لیونۍ مینه نه لرو. او دومه خبره دا ده چې پیسې چې څونه قرباني غواړي هغه قربانۍ ته یې موږ تاسې نه یو حاضر. یعنې دی وایي چې د پیسو پیدا کول او د پیسو هغه مدیریت کول او د پیسه دارۍ دا کاروبار چلول چې دي هغه ډېرې شخصي قربانۍ غواړي، چې مثلا د صحت قرباني پکې راځي، د اولاد د تربیې قرباني راځي، د سړي واده په خطر کې لویږي، د مېرمنې سره د وخت سم نه تېرېږي، صحت پکې قربانېږي او زموږ تاسې په حساب باندې کېدای شي آخرت په خطر کې ولویږي. نو په دې حساب د دې ویډیو څخه زما مقصد هم همدغه دی. دا ویډیو په تېره د ځوانانو دپاره ده چې ما غوښته خپل تجربې او دغه څومره شیان چې ما لوستي چې دا ورسره شریک کړم، ځکه چې موږ تاسې ځوانان ټوله ورځ سوشل میډیا ګوري، ایلن مسک ویني، نور خلک ویني چې ویناوې کوي، میلیونران دي او بل دغه یو عالم کتابونه چې پیدا سوي دي چې وایي چې هر څوک پیسه داره کېدای شي او ته پیسه داره کېدای شي او موږ هغه کتابونه وایو بیا هم نه پیسه داره کېږو. ما غوښته ځوانانو ته دغه ور په یاد کړم چې د دغه دوه پیسه دارانو خبرې دي، خصوصا علي ابدال چې وایي چې ما د ډېرو میلیونرانو سره مرکې هم کړي دي او دا مې نتیجه مې ځینې اخیستې ده. هغه دا دی چې موږ تاسې ټوله پیسه دارۍ ته لیونیو پیسو ته نه یو جوړ او یا داسې دی چې په ارادي غیر ارادي حساب باندې موږ تاسې پوهېږو پیسې چې څونه قرباني غواړي او قربانۍ ته یې موږ تاسې نه یو تیار. هغه څونه چې پیسې هغه مدیریت غواړي او څونه وخت غواړي او څونه خواري غواړي هغه ته موږ نه یو تیار. زما د ملګری صراف و، هغه به چې 11 بجې خپل ملګري ته زنګ وایي هغه به لا مخته و د پیسو پیسې به یې حسابلې و، حسابونه به یې کول، زما ملګري ته ویل زما ملا درد کوي. نو ډېری موږ تاسې چې دی په دې کې کېدای شي د ژوند تر پایه هم نسو پیسه دار او دا عیب نه دی، ځکه چې پیسې چې ګټې راوړي خپل مسایل راوړي، لکه مخکې چې مې عرض وکړی،
او زموږ تاسې عادي ژوند چې دی هم خپلې ګټې لري او خپل مسایل لري، نو دا عیب نه دی. او زموږ تاسې په دین کې کوم فکر کړی، پیسو ته داسې غټ رول نه دی ورکول سوی. زموږ تاسې دین د اعتدال دپاره داسې ډیزاین سوی چې ستا په ژوند کې اعتدال وي، چې زموږ تاسې صحت هم برابر وي، اجتماعي ژوند، کورنۍ ژوند، دا دنیا هغه دنیا، هر شی په سمون او په توازن کې روان وي. نو موږ تاسې ته پکار ده چې پیسهدارانو څخه کرکه ونه کړو او نه حسد وکړو، ځکه د هغو جنون دی، هغه خپل جنون مخ ته وړي، پیسې پیدا کړي، هغه زحمتونه یې هم ورسره ګالي. موږ تاسې ته پکار ده چې خپل جنون پیدا کړو چې خدای تعالی موږ تاسې څه شي ته پیدا کړي. هر انسان زه په دې باور یم چې الله پاک یو خاص کار ته پیدا کړی. اوس پکار ده چې موږ تاسې خپل ځان پیدا کړو. په اصطلاح تقریبا د میلاد 600 کاله مخکې دغه کلمه رامنځته شوې په لرغوني یونان کې چې وایي چې نو دای سلف، یعنی خپل ځان وپېژنه. نو موږ تاسې ته پکار ده چې خپل ځان وپېژنو چې الله پاک د څه شي لپاره پیدا کړي او په هغه کې مخ ته ولاړ شو او په هغه کې یو معمولي ژوند ځان ته جوړ کړو او کوښښ وکړو چې په اعتدال کې ژوند وکړو. نو په دې حساب باندې خدای دې وکړي چې د ویډیو دا کومک کړی چې موږ تاسې د ستړیا او یو څه مسار خلاص شوی چې نو دغه ستړیا او سرګردانۍ قرباني نه شو او په دې فکر کې ولوېږو چې خدای زه د څه شي لپاره پیدا کړم، خپل جنون پیدا کړو، په هغه کې خدمت وکړو، په هغه کې مخ ته ولاړ شو چې خپل دنیا او آخرت هم سم کړو او په ژوند کې چې مو دی اعتماد هم وي. ځکه اوسني ډېر مواد چې زموږ تاسې ځوانان ویني هغه په خپل ژوند باندې خوشحالي، په خپل حال باندې خوشحالي او اعتماد چې ده هغه در څخه اخلي. نو خدای دې وکړي دې ویډیو په دې هکله کومک کړی او تاسې کولی شئ د علي ابدال ویډیو هم وګورئ او دا کتاب هم کېدای شي تاسې په نېټ کې پیدا کړئ. السلام علیکم.